دا یحیا ماشوم تا سوینه دی کوهیتا ورزیدلی دی بیا یې د راوتو څه چانسز نشته. ډېر کوششونه شوي دي خو یعنې د راوتلو څه چانسز نشته. نو بیا یې پسې چې کوم دی نو د پاس نه بیې قبر ساز کړی دی یعنې بس دفن کړی دی دغه دغه کې. قدرمندو ضمیر خان ضمیر صاحب د پښتو غټ شاعر به تاسو پیژنئ چې هغه دا خبره کړې ده چې انشاءالله دله به چې کوم دی زه دا کور خرڅوم، دله به زه موبایل خرڅوم، خپله تنخواه وله ګاڼه کوم، قرض راخلم، خیرات وله راغونډوم، چاندي ورله کوم، د خلکو نه به مدد غواړم د خلکو نه، خو یعنې دا ماشوم که په هر جوړي دا به زه رابهر کوم. دغه شان ځوانان دي تل آباد لري خدای پاک چې یو کومه قرباني ورکړه. تاسو به ضمیر خان ضمیر صاحب خبرې هم اوریدلی، انتهایی د خوشحالۍ خبرې دي. یار یو طرف ته زمونږ چې کوم دی په یحیا ماشوم باندې ډېر افسوس دی، خو چې دا خبرې کله ما واورېدې د ضمیر خان ضمیر صاحب نو زه ډېر زیات خوشحاله شوم. نو ما سوچ وکړه چې راشه مینهوالو ته یو ویډیو وکړه، یعنې دې ټایم کې زه ټیک هم نه وم، خو چې کله ما دا خبره واورېده نو زه ډېر زیات خوشحاله شوم. الله دې ضمیر خان ضمیر صاحب چې کوم دی نو آباد لري، الله دې ټول عمر ژوندی لري، چې دغه شان د پښتنو خدمتونه وکړي. ډېر صحافتیان هم شته دی، الله دې هغه هم چې کوم دی نو خاد آباد بریالي ساتي. قدرمندو ضمیر خان ضمیر چې کوم دی نو یو د خوشحالۍ یو د جذبې کار وکړ، ډېر زبردست خلک چې کوم دی نو د ډېر زیات خوشحاله دی انتهایی. الله دې تل آباد لري، رکړی جزت دلویله.